ذکر ملګرو سره غپ لګوم دا پنجاب به تاسو کتلی دا پنجابیان تاسو کنی کتلی تبلیغی ملګرو نه تاسو کې دی وې درته وای هغه پنجابیان وی کرا هغه مالدار خلک مونځونو روزوی دغه سی حال وی کین ورک هو تا ورشه دا یو یو سیټه پنځه پنځه کارخانه چلی کی دا مونږ تاسو پختنو باندې د وړو قهر تیر شو دی مخکې میاش کی مړه خو زمون پختنو نه یو غم تل نه بل راغلی لام دی نور وساتی وی روای تا زور جگ پنجابیان نه دوڑو دقات نه خبر دینه دول سن خر سور جون تیری وجا او خپل مدارس خپل مساجد خپل علماء قاریان مال مال کړی دي مون تاسو د خپل علماء قاریان د سپکولو کوشش کو تاسو لاړ شئ د ګرمینې را روان د کراچۍ وګورې پنجاب وري اکثر مدارس تا وي د طالبانو ته تا د مولایانو ته سیګان لګېدلی مونږ چې دلته شمسی پنځه پن کیم لګاو تر هغه وخته پورې زموږ پښتانه احساس نه کوي تر څو پورې چې ورته زب قاري صاحب مولوي صاحب راغلی دی محتمین صاحب دکان ته نه وي ولاړه جی صاحب تاسو بچی چې پکې سبق وایي هغه تر زیات تر یو پنځو پنکو ضرورت لګه چنده برانه کې تاسو ولته لاړ شئ غټو مدارسو کې یقین و کې دس لاکھ بیس لاکھ تیس لاکھ ماهانه د بجلی بل راشي دا هغوی هغه مالدار خلک چې نورو منظورو ته هم نه راځي صرف جمعې ته راغلي هغه بل ورته ورکي هغه جب ته کیږي څو خبر هم نه داخل کړی زمونږ حالت دلته دا دی مړکر جمعات هم لس زره بل راشي اول خو کمیټې والا د امام سره جګړې مولوي صاحب دا دومره بل ولې راغلی دی بے مولوی صاحب پنځوس پیر اعلان کې خدای مو بغي بل راغلی لیکن پیسې واچو چې دا داخل کو محترم دغه سیمه کوي د خپل لاسونه به داخل کو کلاو کوي الله به درته خپلې خزانې کلاو کی دا هم که دغسې تنګ وساتل الله به خپلې خزانې در باندې ډورې بدې کی د رب وعده ده ان تنصر الله ينصرکم که تاسو د رب د دین مدد وکړو رب به تاسو مدد وکړي تاکه به کم کاروبار کی په کمه زمینداره کی په کم تنخواه او تجارت کی دغه مدرسو دغه علما او قاریانو دغه الله والا حساب کړه دا دی د الله حساب ګڼل راوړه دی ته دی ورلله انشاءالله رب به درته بدې کې دومره خیر واچي دومره برکت به واچي دومره زیادت او کثرت به واچي چې دومره بستاسو به وهمو ګمان کې مړه راځي ان شاء الله شریکو به دی ان شاء الله نه نه مړه ټول و ان شاء الله شریکو به دی وکړه به چې قیامت ورځ د الله د محبوب صلی الله علیه وسلم سره ملاویږو ورته به ویلې شو د الله پیغمبره زه ډېر کمزور یم زما ملونه کمزور یو لیکن الله پیغمبر یو عمل مې کړو په غیر اتن فخر دی ډاډه یم سترګې مې اوچتې دي الله پیغمبره کله چې دوی کفر راجم شوې وه زمونږ دا مدرسې دا درسګهونه دا علي حق علما د قاریانې کمزوري کبل هغه وخت کې ما د خپل بچې د خولې نونۍ راغستې وه ما له دوی سره ډیبه کړې وه ما له دوی سره شریکه کړې وه ما پکې د دوی حصه کړې وه الله پیغمبره کله چې اور بل شوې وو د وخت د ابراهیم د سوځولو کوشش کېدو هغه وخت کې زه د وخت د نمرود د ملګرو په صبر کې دوم ولاړ زه د وخت د ابراهیم د ملګرو په صبر کې ولاړو زه د وخت د فرعون د ملګرو په صبر کې دوم ولاړ زره وخت د موسی د ملګرو په صبر کې ولاړو الله پیغمبره زره دغه ظالمانو دغه مدرسې جماعت د ګیره پګړی او شملې د دشمنانو په صبر کې دوم ولاړ زه ستاره دغه وارثانو چې د زمانه د ظلم جبر سره مخامخو مشکلات قبول کړیو تکالیف برلیو الله پیغمبره په دغه ټاټ او چټای ژوند د زندګی تیرولا زه ستاره دغه وارثانو سره ولاړو الحمدلله ودریګو ور سره ان شاء الله نن څوک ما سره د دوه خبرو وعده کوي اول نمبر چې موږ مخبل بچی دیندار او نیکان جوړو ان شاء الله یو مې دویم نمبر د مدرسې د علما د قاریان دا به زموږ سره زموږ کاروبارونو کې زموږ تجارتونو کې د دې به مستقل حصه وي دا به موږ د الله حصه ګڼو دې ته به راوړو ان شاء الله ما سره څوک وعده کوي د دوه خبرو دواړو لاسونه را سره بولل کوي لیکن پوره پوره اوچت کې پوره د دواړو لاسونه دغسې اوچت ونیسئ مخکته کړ نه نه لاس اوچت کړي دغسې لږ اوچت ونیسئ انشاءالله دم د نجات ذریعه به ګرځېږي رقیمت ورځ دا واده ده انشاءالله لاس مخکته کړي آواز را سره په زور کړي دا واده ده انشاءالله تاسو ماشومانو ته نه وایم مشرانو ته وایم دا واده ده انشاءالله شاته ملګرو آواز نه راځي واده ده انشاءالله